دا من حلالات ما رزقناكم دا حلال او غنه چې موږ تاسو له درکړي دوه معنا د طیبات لذیذات خوندور دوه معنا غانی فتح البیان را نقل کړي خوره من طیبات ما دا حلال او غنه چې موږ تاسو له درکړي دي یا دا خوندور او غنه چې موږ تاسو له درکړي دي نو دوی داسې چلو کړو فاسو دوی نا فرمانی کړو د الله د دې نعمتونو شکر ادا نه کړو وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون الله پاک په پابندی لګولې چې ذخیره اندوزی بنه کوي دوی د الله دغه حکم اونه منو ذخیره اندوزی به کول د دغه وخت نسخه کیدل بیا شروع شو او د دې نازلې دلم کم شو نو الله پاک وایي وما ظلمونا بیان القرآن کې د ظلمونا معنی کړی ده یو معنی خو ظاهری عمده قده چې دوی ظلم نه دی کړی په موږ باندې په ځان باندې پخپله ظلم کړی دی او دویمه معنی د ظلمونا وما ظلمونا دوی نقصان نه دی کړی زمونږه ظلم په معنا د نقصان یې اغېستی دی دې خلکو زمونږ نقصان نه دی کړی ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن کانو او دا بنی اسرائیل انفسهم یظلمون پخپل ځان باندې پخپل باندې ظلم کړی دی بل کفران پنا شکر سره تفسیر جمل وسره دا ټکی لګولې بل کفران وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ تفسیر جمل پدې وانزلنا علیکم المن والسلوى کې یو نقطه نقل کړي خوک سیز خلق اول خوري کو نه د روټه نه پس خوري عادل ته الله پاک دا خوک را مخ کې کړي دی او روټه رسته کړي دی تو عام رسته ذکر کړي خوک مخ کې ذکر کړي حالانکه عادت د دې خلاف دی خلق تو عام اخري بیا دا غې نه پس پس خوک خوراک کړي ناغي یو وجه لنډه وجه ذکر کړي دی چې نه جنا دا خبر بالکل صحیح دی خو دلته چې دا خو ګرام مخکې کړی دی دا مطلب نه دی چې خواږه اول خورو بیا ورپسې طعام خورا وی قدم ل استعظامه د دې د دې عظمت د وجه نه الله دا را مخکې کړی دی قدم ل استعظامه د استعظام د وجه نه دا مقدم شوی د عظمت د وجه نه وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ الله پاک فرمایي یاد کیا غوخ قلنا چې مونږ اوی قلنا لهم بعد ما خرج من التيه مدارک لکلی دی وادی تیه کی پراتو ادغ مولزان بے خوڑل سکریمان بے اور پس راخکل پا دی باندې تنگ شو تنگ زک شو چی دیخو پا مصر کے وقت تیر کرو دا سبزیان و عدد رست با اللہ پاک بیانو کی دی ہوئی مطالبه وکړه چیرہ مونږ لچر تا سبزیان پکار دی وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا اللہ پاک فرمائی یاد کیا غوخ قُلْنَا لَهُمْ بَعْدَ مَا خَرَجُوا مِنَ التِّيهِ قُلْنَا لَهُمْ چِ مُنگ اوی دوی تا بَعْدَ مَا خَرَجُوا مِنَ التِّيهِ پس داغنا چی دوی رووت اللوادی تیهنا سمرتوی ادخلو هازه القریتا وردن نشه دی خاریتا روح المانی لکلی دی قال الجمهور جمهور ویلی دی هی بیت المقدس دا قریا قریه د بیت المقدس دا فکلو منها حیث شئتم فکلو خوره منها د دې قرینه من طعام القریه دی د طعام د دې قرینه خوراک کوي حیث شئتم د چرته نه مو چې خوخه وي حیث شئتم د کوم ځای نه چې اړه غواړي د رغدن معنا روح المانی کړي دا واسعا رغدن خفراخه خوره واسعا اللہ ورطا آداب کی خود الودخل البابا کچھ کل دن نے کہے گئے پا دروازہ باندے الباب تو لکے باب القریہ دے دخار پا دے دروازہ باندے چکل وردن نے کہے گئے نو سجدن وردن نشے پا حالت دا تعظیم کی مظہری لکلی دی پا دا قٹم کی دا بیت المقدس او دروازے بھی وردن نشے الباب د خار دروازه باندې وردن نه کېږي نو ست جدن په حالت د تعظیم کې تفسیر خازن لیکلی دی ولم یرید به نفس السجود
عین سجدت مراد نه ده، ځکه چې په حالت د سجدې کې ته څنګه وردننه کېږي، چې په سجده پروت یې وردننه کېږي، څنګه به وردننه کېږي؟ علامه آلوسی په کې ځان له توجیه کړې ده چې داخل شي البابا په دروازه د خار باندې سجدن سجده کوونکي، د دې مطلب دا دی چې کله خار ته وردننه شوې نو د هغې نه پس پریوزه په سجده د شکر کې سجده د شکر ادا کړې، پیدا مطلب دی. او خازن لیکلی دی چې نه متواضعین په حالت د عاجزۍ کې وردننه شو، په حالت د تعظیم کې، دا ادب فعلی و. اس الله پاک ادب قولی ورته ذکر کی، وقولو اوے حتوتن، سوال مد معافی دے، گور پختو کے دا معنی لکھے ورتہ، وقولو اوے حتوتن، سوال مد معافی دے. روح المانی وئی حتوتن مسئلتنا حتوتن، سوال زمونگا اغد کموت تی کموت، زمون گناہون مونگتا یا اللہ ختم کی معافی کی، مسئلتنا حتوتن زمونگا درخواست دا د ګنا د معافی دی. نو چې تاسو د ادب فعلی مو کې قولی مو کې نغفر لکم، نو موږ به وبخو تاسو ته خطاياکم، ستاسو ګناهونه به تاسو ته وبخو. وسنزيد المحسنين وسنزيد، ګوره دلته اوس ترجمې ته ګوره، په ظاهره باندې بالکل بسړی ته ترجمه آسان ښکاره. وسنزيد موږ به زیات کو، المحسنين نیکی کوونکو ته به زیات کو، څه شي به زیات کو؟ علامہ آلوسی لیکلی دی مفعول محذوب تے اے ثوابنا، دا ثوابن دے چ وسرنی لگولی پ معنی بسم نرس. وسنزيد المحسنين مونگ بزیات کو، خام خا ب مونگ زیاتو، المحسنين نیک کار نیکو کار ہوتا، سش بزیاتو ثوابن، ثواب بزیاتو. اباد ما مفسرین دا سمانے کی وسنزيد زیاتی احسان بو کو، دا سمانہ شو دا دے معنی زیاتی احسان بو کو المحسنين پ عمل کو ان کو بعد خدوی دا ادب فعلی او قولی سرتور سو وی نہ کنا. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، فبدل الذين نو په بدل کې واغستا، بدل کړی الذين ظلموا اخل کو چې ظلم کړو سی بدل کړی، قولا وینا غیر الذي خلاف دا قيل لهم چې دوی ته ویل شی وا. صابونی سبدل ته اعتراض کړی، اعتراض دا دی چ قولن موصوف تی غیر الذی ولا صفت تی، نو دی دا اللہ وینا نہ دا بدل کڑے، دا آیت نہ دا معلومی گی چ دا غین غیر وینا بدل کڑے، ظاہر خدا سے معلومی زکہ چ قولن سدے لگا موصوف او غیر الذی ولا سدے صفت، نو دی بدل کڑا قولن وینا، کما وینا چ غیر و دا اغا وینا نہ چ کما دوی تشی و، نو دی غیر وانا بدل کڑے دا اللہ وینا نہ دا بدل کرے، دا اعتراض پہ واردی گی ناغوی چنہ دل تک ورے فقالو مقدر دے، ہاں فبدل اللذین ظلمو نو بدل کرا، بدل کی واغشتا اللذین ظلم آکسانو چاہوی ظلم کرے، فقالو قولنا، فقالو قولن دا فقالو دقلتا مقدر لکو، فقالو قولن نو دی اوی دا سوینا چی اغا وینا غیر اللذی غیر و خلاف و دا اغا وینا نقیل لهم جکم دوی تکلل شیوا، دوی بسوی حبتن فی شعرتنا، حبتن فی شعرتنا دانی پکار دی پوگو کی، روح المانی لکلی دی دانی پکار دی پوگو کی. آلنا پاک ورطوی چھ پا حالت دی تعظیم کی وردن نشی، دوی زن پسی دا کناتی راکا گی وردن نکی، خوش آرامیانو پا گوتا بن آرامیانو دا. فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، نا انجام د تبديل الله ذکر کی خا، فانزلنا تعنوان الگو انجام تبديل، فانزلنا نمنگ نازل کړه على الذين ظلموا پا اخل کو باندې چاوی ظلم کړو، سم په نازل کړه رجزا عذاب هم په نازل کړه من السماء د اسمان نا، بما كانوا يفسقون په سبب د دې چې دوی نا فرمانی کوله. رجز چاته ویل کی، جواهر البحار لیکلی دی سیء العذاب، سیء العذاب ناکار عذاب، مطلق ناکار عذاب وینا نا نا، ما یتنفر منه الطبع چی طبیعت نا نفرت کی خان، ما یتنفر منه الطبع چی طبیعت نا سکے لکایا دا چی کم دی نفرت کی. ام لکو کنا رجزن سیء العذاب، صفت التفاسیر را نقل کری دی چی پر رجزن کی تنوین دا تعظیم دا پارا دی،
مونږ په دې باندې نازل کړ رزن لوی عذاب لوی عذاب. ابوبکر جساس دلته دا مسله روکا غلې ده چې ګوره کوم اسکار څنګه راغلي دي د شریعت نه څنګه راغلي، لکه 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 34 بار الله اکبر، نو د شریعت نه 33 34 بار راغلي دي. بس دقه شانې وایه، په دې کې توقیف کوه، د ځان نه اوس 40 پیرې مه وایه، د ځان نه 45 پیرې مه وایه. ویده مسله هم د دې ځینه ثابت ده چې څنګه الله ویلي دي د هغې مطابق وینا کول، څنګه په شریعت وارد دي د هغې مطابق کول، په هغې کې د ځان نه تغیر او تبدیل نه دي کول پکار. په دې باندې چې دا طاعون نازل شو نو څونه کسان په کې مړه شو، نو لیکلي دي چې 70,000 کسان په دې کې مړه شوي دي. فتح البیان لیکلي دي چې 70,000 کسان ته نه الله پاک واغشتل، او دا وبا هغه وبا نه خلاف چې کوم په وادی تیح کې الله پاک نازل کړی و. وادی تیح کې ځان له وبا و، دا ځان له وبا ده. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر